اصل نسل یاران چه سمره هم گله منوی خود دشمن په صف کې نه ودرېږي. ما پرېږده دا دې علاقه مې علاقه دارا تو یې چې ته څو خبرې کوې څو کې که ته ما نه پېژنې. نه نه دې پېژنم. زما دې پرپوس وایي چې نه دې پېژنم څو کې. یاسین ګندګي قهر دی عذاب دی سیاله دا څه دریاب دی څه چر نه دی چې ګیدړ به وکړي. شم تیشو چې یاسین خبرې کې خدا بکا بکا بند کا پسر دی والا دار کو پتہ خبرې نه والی کوم کوم خانان زماله ما پیان غوري ما پیان یا لکا دانه سه پاگل ترین کو ما هو ساجد ترین کو دی پوڑی لیتا سنگا ملو شو اسی یاسین دارا تو ای چت دا سی سکے چتا نه د کلی خانان ما پی غواړي. خان جی پر ماره ما خیر غواړه ما چاله زموږ خدای ته غواړه ما پم کا بند کا موبایل خور پلکا مارے کو پریشو بدماشی دا جلاد خان رول شو دا پرمان کسکر پشائرے اوڑے بین کا موبیل اس دا بیا چا رنگو کو یو خدا دی رنگو نو نو نخلا سی گم ہلو آیا سوے ہلو جان زما کو توس پسیدا او نو زستا جان نیم ستا جان ساجد دی او تا تا پتشتا دا ما کانفرنس کال کرے تا تا ساجد موری وایا کنا ساجدا ولی نه دیا دا پسو او بورا کن آغل استانو مموزی او زخو تا پیجن ممنو او تما تاوی چه زستا جانیم او زا پریک دادا خبر ساجد لجواب وار کچی دا پسو استا ڈی پی کلو کو آغا سم ہارڈ وا اوڑگت اسی خوندو کلو یاسینا یاسینا ساجد چپس خوری ورشو چپس تیو خورا دیر مزیدار چپس تیو سرا ہاں ترا مندو سا کلگو ورکا ساجد دی خیر مار لے او دو گوگوان ایلا بیلا یو گوگو دی ورکو یو سلور پینزو خوبا دی ورکڑیو کنا دا نور خوندم ہم دا کشے دے ساجد دا پرون ریس دا خرش پرش خپا دی چی دا والی ولی والی خپا ناستی آو کنا خرش پرش والی خپا ناستی یارا دوم را دیر فالور ملی سوگرا دا گہان ناستی چلا پا دسے خرش پرش ووڑے اس وقت ٹنگ شا جواب وار کا ساجدہ یہ تو خل کو تو آیا کنا چیز لگایا خورم ایلا تو رو جامو بے کوالا شا تو گو رہا یاسینو ساجد دلالہ تی در کئی سرکنڈے لربانی آرہی دا خواهی دا انگور پا اینل میچی دا خواهی انگور پا اینل میچی سا مطلب پا یو مورچا که خواهی ولاری نا پا بلا که انگور ولاری نا ولی چه ولاری اخواهی و تو چه ما رالوی که ما غط که ما پیدا که زویدی را نوادو انگوری و توی امی گچا امی گچا یاله که یاسی نزی خبر شویم چه تا پا اشتهار کی ٹیوی ور کریو نمونگ لمدنو کری سے چلو که کنه یار بیلا که خرا ٹیوی کی میں اشتهار ور کریو تاسی کارو کا تعلیم دشتا نجی شکر الحمدللہ تعلیم منشتا نو انگلیش درجی پدی چوکی دارے کہ انگلیش در ضرور ہے قانون مطابقہ دادے جواب بلالا انٹیلیجن ساجد در کی ورکا جواب ساجدہ ولی نئی کغال دا امریکی نراز یا لکا یاسین دا ساجد جوڑے پاگل شوئے چی دا حسابو نا کئی چلے کا ساجدہ سی حسابو نا کئی یارا بس زڑ میں ڈیر زیاد تنگ شوئے چلے کی پیسی را للاس لراشی کنا ویم دے پاکستان نچرتا زم بار ملکتا مطلب چی دا دے زڑ دل تا گڑو بے شوئے دے خدا تا پوستیو کچی بار بزی چرتا باہر خو باہر بزی چرتا یارا زم پاکستان نبار چرتا کرا چیتا ہماری گرو بس دائیو پنی ویڈیو وا ویڈیو ہم کو خشوی نو لائک ہے کے اور کو چینل چانی سبسکرائب کری نو سبسکرائب ہے کے اور کمنٹس کے رات دا ضرور ہوئے کہ بلا داسی ویڈیو چا سر ساز اکم نو اس مال را کے اجازت چچر تا ہم یہ خوشحالوں سے عباد سے دلوی اللہ پامان